په قطر کې د افغان حکومت او وسلوالو طالبانو ترمنځ د سولې خپلمنځي خبرې او د هیواد په ډیری ښارونو کې لوی بریدونه هغه څه دي چې د خلکو سولې ته هیله مندي کمه شوې ده. چې همدا تیره شپه په ګردیز ښار کې د افغان ځواکونو د ګزمې په کاروان موټر بم برید شوی. که څه هم وسلوالو طالبانو د دې برید په تړاو څه نه دي ویلي، خو د پکتیا والي وایي موټر بم چاودنه طالبانو کړې او تلی هغه ځایونه په نښه کړي چې ډیر زیان عامو خلکو ته رسیږي. په بیګینی برید کې تاسو وګورئ چې تر ټولو نه لوی زیان زموږ بیچاره غریبو پکتیاوالو ته، چې ملکي خلک دي په هیڅ څه نه وه جګړه کې ښکیل نه دي، هغو ته اړېږي. پکتیا کې د سوداګرۍ خونی مشر نصیر عالمیار وایي موټر بم چاودنه زورهوره وه او په ښار کې یې ګڼې هټۍ تخریب کړې دي، چې په خبره یې خلکو ته میلیونونه افغانۍ مالی زیان اړولی دی. زموږ خصوصي سکتور ته واقعا ان مارکیټونو ته زیانونه اوښتي دي او ان د دوی مال ته زیاتره شیشې ماتې شوي دي، همداسې د دوی مال هم زیانمند شوي دي. زموږ هم د اوس څېړنه روان ده، زموږ کار به وکړو څومره زیان اوښتی ده. د پکتیا اوسیدونکي بیا له طالبانو غوښتنه کوي چې په ښارونو کې د لویو بریدونو لاس واخلي او د سولې لار دې خپله کړي. دوی زیاتوي چې د ښار په منځ کې ډیری زیان غریبو خلکو ته اوړي او باید چې د جنګ ښکېلې خواوې د دوی ژوند خوندیتوب ته جدي پام وکړي. نوې چاودنه پکتیا کې بېګا شپې اووه بجې وشوه، ډېره زورهوره وه. دغسې د ښار په منځ کې دغسې چاودنې چې تر څنګ ګرنیزون هم جوړ شوی ده، ولې تشبی ارګانونه بیا هم په غفلت کې دي. د ښار په منځ کې دغسې زورورې چاودنې کېږي. موږ هغه حکومت غواړو چې هغه د ملت د سر او مال ساتنه وکړي، خاصتاً په مخالفینو غږ کوو چې د ملکي وګړو ته دغو وژنې بس کړي او دغو ته مالي زیانونه ونړي. که څه هم له تېرو دوو اونیو راهیسې د پکتیا ولایتي چارواکو په ښار کې د افغان ګډو ځواکونو لخوا چک پوینټونه او ګزمې زیاتې کړې وې، اوس پوښتنه دا ده چې څنګه وکولای شول یو موټر بم چې ښار ته له دغو چک پوینټونو سره سره راداخلیږي او ګڼو خلکو ته پکې مرګ ژوبلا وړي. فریدالله احمدزی، اریانا نیوز، پکتیا، ګردیز ښار.